سبا به لوړ چنار ته خېږم د یار پوښتنه به له باز ځینې کومه. اوس باز محمد عابد نه هیله کوو چې راشي او د بېکسیار صاحب په شعري مجموعې خپل نظر څرګند کړي. پناه ته د قطارو چنارو ولاړه ګله لا پوره زلمی شوی نه وم چې په پېښور کې د ملي مقاومت ادبیاتو سره اشنا شوم. په دې دوران کې مې د ډېرو لیکوالانو او شاعرانو اثار ولوستل او د ډېرو نه متاثر شوم او بالاخره په مات ګوت شعر ویلو مې پیل وکړ. د وخت په تېرېدو مې په کابل کې د میشتو شاعرانو او لیکوالانو اثار لاسته راغلل او د نوو نومونو سره اشنا شوم. ډېر نقادان مې وپېژندل او رایې یې راته معلومې شوې، خو نه پوهېږم چې دې نقادانو په شعوري توګه او که په غیر شعوري توګه د ځینو شاعرانو نه لارې ورکې کړې وي او کوچني کوچني نیلګي دنګ دنګ چنارونه کړي وو. خو بېکسیار صاحب مې تقریبا 2 کاله دمخه په سوجونو او کتلیجونو کې وپېژانده او د سنځلګل په شپو کې مې ورسره خواله وکړه. بېکسیار صاحب مې د سنځلګل په شپو کې څو ځله له نظره تېر کړل او خوند مې ترې واخیست. غوښتل مې چې اوږده لیکنه پرې وکړم، خو باور وکړئ چې څومره خوند ما د بېکسیار صاحب د شعر نه اخیستی، زما قلم یې د بیان نه عاجز دی او دا توان نه لري چې دا خوند تاسې ته د لفظونو په جادوګرۍ در ورسوي. او په دې ویرېږم چې د صفیه خور په څېر رانه ځینې تېروتنې ونه شي. خو دومره ضرور وایم چې د بېکسیار صاحب په شعر کې مینه، صمیمیت، پښتونولي، درد او کلیوالي ژوند په ډېرو شاعرانه تصویرونو انځور شوی دی. د بېکسیار صاحب په غزل کې د خیال، وزن او د ردیفونو نویوالی ځانګړنه لري. بېکسیار صاحب د قطارو چنارونو تر شا ولاړ هغه ګل دی چې دنګ دنګ چنارونه ترې قربان شه. زموږ کلیوالي ژوند تقریبا 80% په کښت او دهقانۍ ولاړ دی. بېکسیار صاحب دا ژوند په شاعرانه تصویرونو څومره ښکلی کړی دی، راځئ چې په اخره کې په ګډه سره واورو. فصلونه: خیر دی ایثاره شه زه شپه به وکړي، بل ځلې بیا خدای خبر کله راځي، دومره لوی ژمی مخکې ما یو 4 بنده غزل لیکلی، هغه به وګورو لږ. په تناره کې میلمنو نه پاتې شوي وریجې به سره یو ځای وکړو، ما ته ترورۍ ویل ستا ډېرې خوښې. بیا د ژوند نورې څه کیسې به وکړو، شپې به له میندو پټ په بام ویده شو، تر کشلمي پورې به ستوري شمارو. دا تا یوه شپه نیمه دلته کړي یا ما یوه شپه نیمه هلته کړي، جانانه سر وکړه د دې خبرو. ژوند د دې دومره رواجو په پښو کې لکه تاویز وارې مه رانغاړه. سږکال بیا فصلونه ښه راغلي، سږکال بیا سنځلې ډېرې ډکې، سږکال ډېر غریبانان نه وو، لږ ډېره راځه. مننه.